دو سنو اکثریت هیواد والا انتظار دی دوی پوښتنه کوي چې په خیاکان باندې متحده عرب امارات ویزور کول پیل کړل که نه. دوی خو د یولسمې میاشتې اول تاریخ ښودلی و چې کوم څوک خیاکان ولري دوی لپاره به متحده عرب امارات د نوي ورځو لپاره ملټي پلای انټري ویزټ ویزه ورکوي. نو دا خبره څنګه شوه؟ غواړم نننۍ ویډیو کې همدې په اړه تاسو ته معلومات درکړم. مخکې له دې نه د ویزو کېدل یا نه کېدلو په اړه چې زه تاسو ته معلومات درکړم، زه تاسو بوزمه سیده د متحده عرب اماراتو هغه سیستم ته چېرته چې په خیاکان باندې د دې هیواد نوي ورځو ملټي پلای انټري ویزټ ویزې لپاره ثبت نام کېږي. دا وګورئ، دغه د دې سیستم دی، دلته د دې ادبي ځای لپاره ثبت نام کېږي. ما ټول معلومات ورکړي دي، بس لنډ لنډې تاسو ته خلاصو. بدل ته ما نیشنلټي خپله ورکړې ده، مطلب تابعیت ما خپل ورکړی دی. نو زه نوره مخکې ځمه. دا وګورئ دوستانو، دلته ما ته لیکي چې دا کس د یادې ویزې لپاره ورډ نه دی، مطلب الیجبل نه دی. زه بیا بیرته نه ځمه، د نیشنلټي یا طبیعت بدلوم د بل هیواد. اوس ما دلته هندوستان ورکړه. دا وګورئ، دې لپاره د ویزه کېږي. اوس بدلوم پاکستان ورکوم. دې لپاره یاده ویزه کېږي. اوس زه بیرته ځمه، بیا هم افغانستان ورکوم. دا وګورئ دوستانو، متاسفانه چې په خیاکان باندې د متحده عرب اماراتو کومې ویزې چې لاک کړي دي د نوي ورځو لپاره، هغه افغانانو ته نه کېږي. نو هغه کسان چې یا به سوشل میډیا باندې تاسو ته ویل، یا به په ایجنسیانو کې تاسو څخه پیسې اخیستي چې موږ درته خیاکار جوړو، دې باندې تاسو اماراتو ته تللی شئ، داسې کولی شئ، هسې کولی شئ. خو حقیقت کې څه دي؟ که چیرې تاسو ویزه ونه لرئ، نو همدې کار باندې تاسو اماراتو ته بالکل نشئ داخلېدلی. ځکه چې هغه کسان چې کوم څوک انرایول ویزې لپاره وړ دي یا الیجبل دي، دوی لپاره خو څه مسله نشته. خو هغه کسان چې انرایول ویزې لپاره الیجبل یا وړ نه دي، دوی ته خاص کر مونږ افغانانو ته د متحده عرب اماراتو نوي ورځو کومه ویزه چې اعلان کړي وه، هغه نه کېږي. او صرف په خیاکان باندې هم تاسو نشئ کولی چې متحده عرب اماراتو ته بغیر د ویزې داخل شئ. سمه ده؟ نور نارمل د متحده عرب اماراتو ویزټ ویزې یا پخې کاري ویزې افغانانو پر مخ اوس هم تړلې دي، مطلب دا چې نه کېږي. که دې په اړه کوم څه معلومات راتلل یا څه وو، نو هغې لپاره تاسو احمد ټایمز تعقیبوئ. سمه ده؟ نو علا دې وکړي چې دا معلومات تاسو ته ګټور تمام شوي. مننه.